السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د هاو ټو پښتو یوټیوب چینل ډیرو درنو او عزتمنو مینوالو هیله من یم چې ټول به جوړ روغ او خوشاله او د صحت جامې به مو فرتن وي. محمد عارف صمیم یم او له هاو ټو پښتو یوټیوب چینل څخه تاسو ته حاضر یم. ملګرو په دغه ویډیو کې تاسو ښایم چې څنګه کولی شو یو ویبسایټ په کامله توګه اپلاین کو او وروسته چې کله زموږ انټرنیټ کار نه کوي وکاروو. او تاسو کولی شئ هر بروزر په انډروید موبایل کې افلاین کې هم د یو اپلیکیشن په استفادې سره د دې اپلیکیشن ډاونلوډولو لپاره به تاسو لومړی پلی سټور ته دننه شئ او دلته به ولیکئ سرچ کې افلاین او فاصله به ورکړئ او دلته به پسې ولیکئ بروزر. ملګرو زه لیکم او دلته به تاسو ته لیست راسي. دا لومړی یو چې دا په دغه باندې به تاسو کلیک وکړئ. دلته تاسو د دغه بروزر لوګو وینئ او دغه اپلیکیشن چې دا ډیرو زیاتو خلکو ډاونلوډ کړی دا او ډیر زیات ریټینګز او ریویوز لري. دغه به تاسو ډاونلوډ کړئ خو زه یوازې اوپن کوم ځکه چې ما مخکې ډاونلوډ کړی. ملګرو دلته تاسو وینئ درې نښانه دي په دا بیخ کې. دغه د مابین نښان چې ده د لمنځ دغه چې دا تاسو کله چې د ویبسایټو لینکونه ورکړئ د زیاتو هغه ټول په یو وار درته ډاونلوډوي که دلته کلیک وکړئ. او دغه د سترګې نښان چې ده دغه ته که تاسو کلیک وکړئ دا تاسو ولي ګوګل ویبسایټ ته او دلته چې هر ویبسایټ سرچ کړئ هغه بیا ډاونلوډولی شي. اوس بیرته زه شاته ځم او دغه د جمع نښان چې ده په دغه باندې تاسو همدا اوس هر ویبسایټ تاسو غواړئ ډاونلوډ کولی شئ. په دې لومړي کې به تاسو د ویبسایټ لینک ورکړئ. زه دغه لینک پیسټ کوم. د تاند ویبسایټ غواړم چې دغه ویبسایټ په کامله توګه ډاونلوډ کړم او هغه کوم مطالب چې دي هغه په اپلاین توګه ولولم وروسته چې زما انټرنیټ کنیکشن کار نه کوي. او دغه ټایټل چې دلته به تاسو ټایټل ورکړئ تاند ویبسایټ او دلته چې تاسو هر څو انتخابوي که چېرې تاسو دغه لوړ انتخاب کوئ بیا ډېر ام بي مصرفوي او حجم زیاتېږي او دغه ټیک بار په دغه ځای به ټیک مارک کوئ ډاونلوډ ایکسټرنل لینکس چیکینګ لینک پلیز وایټ او په ډاونلوډ باندې به تاسو کلیک وکړئ. ملګرو دلته تاسو وینئ تاند ویبسایټ 10% ډاونلوډ شو او 19 فایلونه چې دي هغه تر اوسه ډاونلوډ شوي دي. ملګرو دلته لږ ځنډ وباسئ زه دغه ویډیو ودروم او بیا وروسته چلاندوم. ملګرو تاسو وینئ دغه ویبسایټ چې دی تاند ویبسایټ په کامله توګه ډاونلوډ شو. تاند ویبسایټ په لیست کې څلرم دا زه کلیک بخښنه سره زه ځم لومړی وای فای خاموش کوم او ګورم چې انټرنیټ کار کوي او که نه او دغه ویبسایټ اپلاین شوی ده او که نه. دلته لیکم پلی سټور کې ملګرو تاسو انټرنیټ کار نه کوي او لیکي نو انټرنیټ کنیکشن. اوس دغه اپلیکیشن اوپن کوم او په ویبسایټ باندې کلیک کوم چې اپلاین شوی او که نه ده. ملګرو تاسو وینئ تاند ویبسایټ دغه کوم مطالب چې دي کوم خبرونه چې دي هغه ټول اپلاین شوي. دلته کلیک کوم او دغه کوم خبر چې ده دغه په کامله توګه تاسو وینئ ما ته راغی او ښکاري. او بیرته شاته ځم. دلته تاسو کولی شئ سلیکټ کټګوري باندې کلیک وکړئ او هره کټګوري چې غواړئ هغه انتخاب کړئ او ځم لاندې ځم. هر څه خبرونه چې دي تصویرونه خبرونه څه شیان چې دي څه لیکنې چې دي دغه ویبسایټ کې هر ویبسایټ چې تاسو اپلاین کړئ هغه ټول لوستلی او لیدلی شئ په اپلاین توګه چې ستاسو انټرنیټ کار نه کوي. ملګرو دغه ویډیو همدومره وه. هیله من یم چې د خوښې وړ به مو ګرځېدلی وي. هیله من یم چې دا ویډیو لایک کړئ او له ملګرو سره یې شریکه کړئ. تر بلې داسې ویډیو چې زه محمد عارف صمیم ستاسو په خدمت کې حاضرېږم په لوی او بخښونکي څښتن تعالی مو سپارم. د خدای په امان.